بسم الله الرحمن الرحيم ملګر خره خلاص د پایتون ویډیو ستا او په دې ویډیو کې موږ تاسو په کنورژن اف لوکل ویریبل ټو کلاس ویریبل باندې خبره کوو ملګرو موږ سره ټاپک د اوبجیکټ اورینټډ پروګرامینګ دی په پایتون کې لکه څنګه چې په زړه ویډیو کې موږ تاسو په اوبجیکټ کریشن باندې کار کړی دی نو زموږ نوی ټاپک دی کنورژن اف لوکل ویریبل ټو کلاس ویریبل ملګرو لوکل ویریبل کلاس ویریبل او ګلوبل ویریبل په اړه کې موږ په زړه ویډیو کې خبره کړې او هغه ویډیو موږ خپل یوټیوب چینل ته ورپاس کړې ده تاسو کولی شئ دغه ویډیوز دلته وګورئ او زموږ یوټیوب چینل مو که نوی سبسکرایب کړی زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړه او نورو ملګرو سره هم من شریک کړه نو راځو پایچان ته اول ته ګورو چې اصل کې ما سره لوکل ویریبل یا کوم چې میتھڈ ویریبل دی څه شته ویل کیږي نو ملګرو زه به راشم ته بول وخت یو کلاس د کلاس نوم وي ټیسټ او دا ما سره یو کلاس جوړ شو په دغه کلاس کې ما سره فی الحال ویریبل نشته دی خو دې کې مثلا زه وایم یو ډیف ما سره یو فنکشن دی د شیپ نوم باندې دی د میتھڈ نوم باندې اوس واس اوس باندې دا ما سره یو میتھڈ دی او دغه میتھڈ فنکشن ته زه غواړم چې یو دوه ویریبل هم ورپاس کړی چې یو ما سره نیم دی او بل ما سره شی دی سالري نه دا دوه ویریبل هم ما ورپاس کړی دلته به زه لاندې راشم ورته ووایم چې ته ماته څه کار کوه ته ماته پرنټ کړه ماته صحیح دی ته پرنټ کړه ماته نیم صحیح دی از ایکوال ټو او دلته به زه راشم ورته ووایم چې نیم راته واخله او همدغه زه راشم ورته ووایم چې پرنټ کړه ماته سالري از ایکوال ټو نو کاما سالري نو دا په دې شکل باندې اوس راځم که ته غواړم چې دغه میتھڈ اکسس کړم یا دغه میتھڈ کال کړم نو زه مجبور یم مکلف یم چې دې په څه کار وکړم دیس کې د دغه ټیسټ کلاس اوبجیکټ جوړ کړم نو زه راځم ته چې ټیسټ ایکوال ټو اوبجیکټ سوري اوبجیکټ از ایکوال ټو ټیسټ نو زه په دې شکل باندې اوس واس او دا پټ نو دلته ما سره د دې اوبجیکټ جوړ شو هغه نه پس به زه راشم ته چې اوبجیکټ ډاٹ میتھڈ ماته کال کا نو ماته ورکا ظریف راسې دغه ماشه د مثلا ما ورک 500 او دا پروګرام به دزینه رن کوم نو چې کله دا تاسو ګورم کوم ما پروګرام رن کوم اوس که چیرې احیانا دلته زه راشم دغه ټیسټ کلاس ته ورته هم چې ته ما سره چا وکا ما ته څه شی واخلا فور ایگزامپل ټاکس واخلا او ټاکس از ایکوال ټو لس نو یعنی مطلب لس روپۍ چې دی دا ما سره ټاکس یا مالیه ده نو ملګرو زه غواړم چې څه وکړم دا خو اوس ما سره میتھڈ ون شو صحیح دی که نه او که تاسو دلته او صحیح دی دا ما سره میتھڈ ون شو نو زه به راشم دې څه به ورته وایم چې ما ته یو بل میتھڈ جوړ کړه اوس ډیف صحیح دی که نه او زه به ورته وایم چې شو ټاکس صحیح دی که نه د میتھڈ نوم دی شو ټاکس او کاس واس او خلاص نو که اوس زه راشم دلته دغه میتھڈ ته او دلته ورته وایم چې ته ما ته څه کار وکړه ته ما ته اوس ټاکس پیدا کړه صحیح دی دا که دا تاسو رن کړئ ملګرو دا ګورئ که زه دا رن کوم نو دا ما ته په سکرین باندې شی وایي ښه دا وایي چې د دې باډي نشته دی نو زه به اوس په حال دې لپاره څه شی ولیکم پاس ولیکم یعنی زه نه غواړم چې کمپایلر دا شی کې دې کې ایرر وښیي نو دا دې په حال پاس وي که زه دا رن کوم نو که دلته تاسو ګورئ ملګرو نیم ظریف او سالري چې دی 500 دی ټیکس ما سره اوس لس روپۍ دی صحیح دی نو زه به دا څنګه کلکولیټ کوم زه به راشم دېز کې څه به ورته وایم چې ته ما ته اوس پرنټ کړه صحیح دی که نه پرنټ کړه ماته څه شی پرنټ کړه ماته ټیکس ماینس سالري نو دلته به څه کار کوي اول به زه ورته واخلم چې پیبل اول به زه راشم ورته وایم چې اول ماته ټیکس راکړه اول به زه داسې ورته واخلم ټیکس نو ټیکس دل دی ما سره دلته به زه کامه ټیکس ورته ورکړم که زه دا رن کوم د تاسو ګورئ ملګرو څومره ښایسته نو او ما ته خو اوس دا ښیي او اوس به زه راشم دلته به څه کار کوم دلته ورته وایم چې اوبجیکټ ډاټ شو ټیکس هم ماته کال کړه نو که زه دا رن کوم د تاسو ګورئ څومره ښایسته نو دلته مشکل د شی ملګرو دلته مشکل د دې چې تاسو د کلاس ویریبل استعمالوئ هغې سره به تاسو سلف لیکئ سلف ډاټ ټیکس نو دا تاسو ګورئ که زه دا رن کوم په سکرین باندې به ماته ښیي چې ټیکس از ایکول ټو 10 اوس زه غواړم چې دلته پیبل وښیي نو زه به راشم ورته وایم چې پرنټ کړه ماته پیبل صحیح دی که نه پیبل از ایکول ټو صحیح دی او دلته که زه راشم ورته وایم چې ته ماته څه وکړه ټیکس نه ماته منفي که سالري صحیح دی نو اول خو به زه راشم دلته به ورته وایم چې سلف ډاټ ټیکس ډاټ ټیکس نه ماته منفي که سلف ډاټ سالري صحیح دی که نه نقطه سالري نو که زه دا رنګ کوم ملګرو دا تاسو وګورئ دلته به ماته چې ښیي لاندې ایرر ښیي دا ماته وایي چې یاره سالري زه نه پېژنم تر دې حده پورې راهی کار کوي خو دلته کې بیا مسله د کار نه کوي ځکه دغه سالري چې کوم ویریبل ده هغه د دغه میتھڈ خپل ویریبل ده چې دغه ویریبل بهر نور ویریبل دپاره به کار نه کوي صحیح دی دا کلاس ویریبل نه ده چې مثلا دې میتھڈ کې بل میتھڈ کې کار کوي دا د دغه میتھڈ خپل ویریبل ده چې لوکل ویریبل ده دا به نور میتھڈ ته کار نه کوي نو که تاسو غواړئ چې دا کنورټ کړئ کلاس ویریبل ته چې ټول میتھڈ دغه بیا استفاده کړئ نو دلته به تاسو راشئ دلته به تاسو ورته وایئ چې سلف ډاټ
اګوري عمر عمري به تاسو ته ورکړي از ایکوال ټو سالري دا بس ته مال کوي نو اوس دلته دغه سالري چې کوم واریبل ده هغه اتومات شي شو د ټاکس کلاس واریبل شو یعنی دا موږ سره اوس په دې کلاس کې دننه ګلوبل دی اوس که چیرې مثلا تاسو دغه بل ځکه استعمالوي دا کرن کوي دا مستقیم بیا کار کوي صحیح ده ملګرو همداسې که چیرې مثلا ما سره یو بل دریم محدود وي صحیح ده نو اوس که تاسو راشئ ډیف مې واخیسته هلته ما واخیسته چې ډسپلی آل display all say the kind that's the me all in one line n one line they function num de display all in one line say the kind yeah mazu tam che display record one line pay online ki mukammal record hota display ka no mulguru kaza tarash murta me che tam ta friend ka pay online se che awal ta khla name awal bas message wa kham pe shakal bane name is equal to say the kind name is equal to comma zibul trash mutama chin name say the ya comma akhina pas de chira ta wakhli salary is equal to say the no zibrash ndul ta mutama chin comma self dot salary say the am das dita wa hum zawam chin name self dot name say the self dot name no dul ta barasham akhina pas bu comma or tu wa ma che payable say the kana tax is equal to dul ta zna tax is equal to comma self.tax.tax say the then we have comma again pass bazar shama che payable or masavi or this bazar shama to go ma che comma self.tax manfika self. self.salary say the no that this pure car key no guru kaza da program run kama no da but full car key is a salary che da hum the class variable da tax che da aga hum the class variable da zak class tax man ta define kare salary me di zin ara khista da di zin aga me self kare yani the class me kare obviously ta istemal kare fadal ta mor tele glitch self.name no da ta ma ta problem me da code ba kar na kai say the zabrashm di zik ta bortem da was a delete kama zo tem da dwara method ma ta maran kawa in da da ma ta mar khlas sar di operation ni khwal ijra ki ko printing ba awaz da da kar kai say the no da khir para bazat kar kum sorry delta ba to ta suran kai zaga di zin ta su data aur ta pass kai say the no di zin ta su data aur pass kai no bya ma ta dana de pakar da ba ta data pass kai aur da ba da sta display kai say the no us bazat kar kum guru these ke che kazadaran ke mata tasu gore dilta ba name ke ba mata maslai da gore mata da mata tro baz call kuma wala object dot show in one line say the kana display in one line da mi wakhista a usiran ko da tasu gore da bus mata wai che test object has no attribute name name che da de khpal local variable da the method da the test class variable na da ونتاس بچ کارو کې څنګه تاسو سالاري سر کار کړم ګرو همدا کار به تاسو چا سره کوي self.name بر واخلې مساوي کوي نیم تا نو تاسو دا مشکل بم حل شي کدا اوس رن کوي دا ګوري ان ون لاين وتا ته مکمل ډیټا شو کی اوس په دې حالت کې ګرو بیا چې کله هم تاسو په ریل لایف یعنی کله چې تاسو ریل لایف پروجیکټس باندې کار کوي البته به دغه ماته دغه پرنټینګ نه پکار په درد نه خوري سه به دغه پرنټینګ څنګه نه کوي سه ګرو البته بس صرف تاسو څه کار کوي بیا یوازې په یوازې تاسو دوه میتد ګورئ ما مخکې هم ویل تاسو ته چې د هر پروګرام چې کوډ څومره کم وي او کار یې آپریشن یې زیات وي هغه پروګرام مخکې وي نو که تاسو وګورئ ملګرو ما سره یو میتد ویل ته میتد او دلته دوه ویریبل راغلي دي نو دا میتد ته تاسو کولی شئ چې اوس نوم ورکه چې ګیټ ډیټا مې نوم ورکه یعنی ډیټا به راخلي یوزر نه نیم او سالري به راواخلي یوزر نه هغه دواړه به راواخلي د ټیسټ کلاس ته به اساین کړي او هغې نه پس ډسپلی چې دی ډسپلی به ما سره ډسپلی صحیح دی ډسپلی به ما سره یو فنکشن وي چې هغه به ټول ماته مکمل ډسپلی کوي صحیح دی او دلته چې اوس ته کله کال کوي نو ګوره اول شی دی آبجیکټ ډاټ ګیټ ډیټا ډیټا به د یوزر نه راواخلي فار ایگزامپل ما نوم ورکه ظریف نوم ورکه کاما سالری مو ورکه مثلا شپږ سوا یا شپږ
shpag zero shpag sa marka aw aghina pas pata so karo ke ich object dot display kamata no padi shakal bane beta so real life ka kar ko data so kare mo sumra khaista ta sta ba ye was a displaying kai aw da bata sta data ra khali kache ta so data ra wan khla ya no be bata sta display zero hi yani display ba khali sar ra ji che bani ata clear da no padi shakal ta so majura mukallaf hai cha aw bata so data che kai set kar di zina aw aghina pas ba khabe ta so show kya no padi shakal bane beta so pa real life projects bane da kar ko ya ملګرو کله سلایډ سره شمول تللی چې کالینګ کارن میتھډ تاسو داسې هم کولای شئ چې مثلا دغه میتھډ د نو غواړي چې مثلا دلته دوباره کال کی دلته د اوبجیکټ لاره نه کته غواړي چې کله هم ما ګټ ډیټا کا ډیټا می د یوزر نه راوخسته نو اوتومات د خپل به بهتر ډیسپلی کی نو زبر شمول ته بچ کار کوم دیس کی بزور ټایم ما چې سیلف ډاټ ډیسپلی فنکشن ما ته کال کړو داسې نه نو ګور دلته فنکشن جوړ کړی دی ډیسپلی لاندې خدای ته کال پچا باندې کچ کړه تا کې ډیټا واخست نو دا خپل اوتومات کال کیږي د زنه اوس مهمه نه دلته به تاسو مکال کوي ځکه هغه خپل بیا کال کوي نو اوبجیکټ ډاټ ګټ ډیټا به دا فنکشن به ته کال کوي نمونه به ورکوي امین ډیټا به ورکوي او خپل بیا دا فنکشن کال کوي که دا اوس ترن کې ملګرو دا تاسو غواړئ نو دا فنکشن یې په خپله اوتومات کال کړی دی چا دغه ګټ ډیټا اوبجیکټ کال کړی نو په دې شکل باندې ملګرو تاسو کولی شئ د دې نه استفاده وکړئ د دې یو بل اگزامپل داسې هم کېدلی شي چې مثلا که زه راشم دلته ما سره ټیسټ کلاس ده او ټیسټ کلاس کې به ما سره یو فنکشن دی ډیف او دلته په زه ورته وایم فار ایگزامپل ګټ ډیټا به دته نوم ورکړم صحیح ده ګټ ډیټا کوسواس کوزمن او دلته په زه ورته وایم چې ته ما ته ان ون او کاما ان ټو راخله د یوزر نه صحیح ده هغې نه پس به دا څه کار وکړي چې کله ان ون ان ټو راواخسته نو بیا به دا څه وکړي ور څه به وشي دلته به تاسو یوزر نه پوښتنه وکړي او پی از ایکوال ټو څه به وشي ان پټ کما ته څه شی ډو یو for adding support them to add press 1 say they gonna to multiply press 2 say they gonna no da no the same user ta ba your message work key clear de no da waxta us barash dil ta lam ta ba khpal di method ta bahar raw zil ta def your method jod ke add the add no ba the method ta say de again a pass ba dil ta master che de def mul yani multiply de da method خلاص نو زه به ورته وایم چې ته څه کار کوه چې کله دغه دواړه دې راواخیسته صحیح ده که نه نو ته دواړه څه وکړه کلاس ته ور واچوه نو زه به راشم دلته به څه ورته وایم دلته ورته وایم چې سلف ان ون از ایکول ټو سلف ډاټ ان ون سوري ان ون از ایکول ټو ان ون صحیح ده که نه یعنی دا چې کوم لوکل ویریبل دغه کنورټ کړه د ټیسټ ان ون ته او همدغه سه سلف ډاټ ان ټو از ایکول ټو ان ټو دا به ان ټو ته کنورټ شي دی او غینه پس به تاسو راشي دلته به ورته وایي اف کچيري څه شو کچيري او پی از ایکوال ټو 1 شو نو بیا ته څه کار کوا ما ته یو دلته کې یو 1 د شي لپاره ما خسته ده پرس 1 ټو اډ پرس 1 یعنی د اډیشن لپاره پرس 1 نو چې کله 1 شو نو بیا څه کا سلف ډاټ اډ ما ته کال کوي صحیح ده نو دا به ما ته کال کوي صحیح ده else dilta batarash to bhai che else ki mein tsa kar kawa else ke ma tha self dot mul ta ma ta kar kawa no da pati shakal ban se ne mangro no us ka zara sham this da jo the add card is che the add card da ich print ka ma ta se print ka ma ta self dot n1 jama ka self dot n2 sara se ve unda se dilta bazarash this da urta che print kamata self dot n1 mata zarb ka che sara self dot n2 dot n2 no mulgur da gore tsumra khaista your logic must mark ta sta us bazar di class object class test bazar object jod kama adal ta bazarash urta ma che object dot se ve قصبان اول تو بزرتم چه object dot get data اول تو بزر ورکم چه 2 comma 3 نو من گروه ده تصور کس ده انتر کوم نو ده ما انتر کس ده اپلیکیشن در کوم نو ده ما نیو سوال کیا وانا ده ما توی چه 2 add press 1 2 multiply press 2 سیده کس ده ده for example 2 press کوم او انتر کوم نو ده ما تا چه رکی دول اس رکی زکا دول اس رکی چه ده دو حد دول اس چه کی و بل سر زر کی چلور پر دیو کی دول اس کس ده پرنیم رن کوم او ده زر ده زور تا وان اخلا ما انتر کوم دا متا چه شرکی ملتیپلای بای چه متا ده جمع کی زکا ما وان ورکی ورطا
مشکل دلته دا نه ملګرو چې دیزه کې دا چې دا د ما سره سترنګ نه انټیجر ده او موږ تاسو کوم خیال شي په اوله کې ما دا ستو ویلو چې انپوت چې ده دغه انپوت فنکشن اتوماتیکلی بای ډیفالت ټیکس راخلي دلته تاسو شو کولای چې اې ټی قوس واس او دلته تاسو دا باندې کې قوس باندې اوس به دا پرفیکټ کار کوي کدا رن کړه اوس به تاسو ته چې ماته 1 راکړه انټر نو دا به تاسو ته ودر کوي کدا رن کوي نو دا به تاسو چې درکې دو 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 کوم دا کوری وان کزو وان واخلم نو دا با ماتا جمع کئی یعنی دیز که انترنلی دا تا سکر کئی ما صرف یو فنکشن استعمال کرده دیتا اخلی به دغه فنکشن دوارا واریبلز کلاس واریبل تا چینج کئی او دلتا بیا پا دی اپریٹر سر تاسو کوریا دی چکم انترنلی methods دی یعنی فنکشن دی اگا پا خبلا اوتومات کال کئی نمبر دا یو لوجیک دا وی ګوره که سې ورته فکر وکړه په ریل لایف کې چې کله تاسو کار کوئ نو مکمل ټول دغه سیستم یا دغه لوجیک سیستم علی تاسو سره کوډ ډیر زیات کم وي خو دای چې کوم اپریشن سي مخه به ډیر غټ اپریشن اجرا کوي نو موږ خپل خیال ساتي پر روانه ویډیو کې به ان شاء الله نن هم په اوبجیکټ اورینټډ باندې کار کوو زنده باد افغانستان تر دې افغانستان